سکول دی یا یو کالج دی، په هغې کې چې کوم دی یو جینۍ ده هندوان چې کوم دی هغه یو قسم او بل قسم نارې وایي، هغه جینۍ صرف صرف د الله اکبر نارې وایي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، په دې سایډ به تاسو ته ویډیو ښکاری، یو شارټ غوندې ویډیو، یو شارټ پیغام. بالکل ملګرو، په هندوستان کې چې کوم دی یو یونیورسٹی یا یو سکول دی یا یو کالج دی، په هغې کې چې کوم دی یو جینۍ ده هندوان چې کوم دی هغه یو قسم او بل قسم نارې وایي، هغه جینۍ صرف صرف دغه مسلمانه جینۍ چې کوم دی صرف او صرف د الله اکبر نارې وایي، د الله نوم چې کوم دی هغه یادوي. او راځئ چې بالکل ملګرو دغه خوراکۍ لپاره په کمنټ کې سبحان الله الحمدلله ولیکو، او دا ویډیو چې کوم دی دا دومره شیر کوي دومره شیر کوي چې هغه هندوانو ته ورسیږي، چې هغه بیا واقعي ده چې مسلمانان چې کوم دی هغه هم د خپل مذهب اسلام سره دومره مینه کوي، د خپل رب ذل جلال سره مینه کوي، د خپل خوږ پیغمبر سره هم مینه کوي، او د خپل عقیدې او د اسلام سره هم مینه کوي، د خپل ورور مسلمان سره هم مینه کوي، او د خپل خور چې کوم دی د اسلام خور وي هغې سره هم مینه کوي. نو ملګرو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه هم شي، او ملګرو سره به ضرور شیر کوئ، او په کمنټس کې چې کوم دی سبحان الله الحمدلله د خوراکۍ لپاره ضرور لګی، او په سوشل میډیا به دا هم تاسو کتلی وي چې ډیره زیاته دا ویډیو شیر کیږي لګیره، پر مطلب چې هر یو پیج والا دا ویډیو اپلوډ کړي نو ډیر زیات شیرنګ کوي، راځي دا سبب وجه دا د اسلام او د دین په وجه. نو راځي مو هم دا ویډیو شیر کوو، او بالکل ملګرو چې چرته مې خاط آباد او بریلی وسی، د الله پامه.